السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ګران محصلین به هم خراغ لاس دریم سیمستر محصلین ته خراغ لاس وایم. او زمنګ مضمون چې د اسلامي ثقافت ته او موضوع چې ده د زکات د لګښت زیونه دي. رازو نن دې درس باندې غږیږو چې زکات چاته ورکول کیږي او مستحقین څوک دي. په تیره او درس کې موږ ورته اشاره لرودله چې زکات لګښت چې دی اته د لګښت ځایونه دي یا اته مستحقین لري، اته ګروپ لري چې هغو کې چې دی آیات شریف کې راځي انما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل. اته د لګښت ځایونه موږ لرو چې اته نفر ته باید زکات ورکړ شي. لومړی په هغوی کې چې دی فقیر دی. فقیر چاته ویل کیږي؟ فقیر هغه چاته ویل کیږي چې هغه هیڅ هم یو مدرک نه لري، هیڅ هم نه لري په کور کې، د یو وخت ډوډۍ هم نه لري. او ورسره دویم چې دی مسکین ته باید زکات ورکړو. مسکین چاته ویل کیږي؟ مسکین او فقیر مین کې ځینې خلک فرق نه کوي، بلکې فرق شته دی. چې دلته آیات کې فرق راوستی نو مطلب دا دی چې فرق پکې شته. مسکین به علما دې ته ویل کیږي چې کله کله یو څه وخت شي ورته مدرک ورسره یو څه وخت ډوډۍ پیدا کولی شي او پیدا کوي، خو فقیر هیڅ هم نشي پیدا کولی، هیڅ هم نه لري. ځینې به برعکس ښودله چې نه، فقیر ای چادر کېږي یو څه مدرک لري او مسکین هیڅ مدرک نه لري. خوب تفاوت شته. دریم چې د مال مامورین چې د عاملین چې ورته زکات مامورین دي، کله کله دولت داسې یو څوک ټاکي چې تر څو پورې زکات خلکو نه راټول کړي او دغه زکات نه دوته معاش ول کیږي. اگر که دوه مالدار هم وي خو دغه زکات نه دوته معاش ورکول کیږي. دا زکات چې راټولې ورته ویل چې دغه میاشتې به دومره ایسه تاسو ته په دې زکات نه درکوو، ستاسو معاش به وي، ستاسو ستړتیا یو حق الزحمه به وي. نو دلته چې دی دی ته جواز دی ورکولی شي، څه مشکل نشته. بل چې مؤلفة القلوب، دا هغه اشخاص دي چې ته یو کافر دی، مسلمان نه دی، ولی ستا څنګه اوسیږي او ته په دې باندې مطمئن یې که چېرته زه دې ته زکات ورکم نو د دې زړه لاسته راوړلی شم او دا کیدلی شي په دې زکات ورکړه باندې مسلمان شي. او ستا نیت کې دا وي که چېرته زه دې ته زکات ورکم کیدای شي دا مسلمان شي، ځکه هغې ذهن ته دا راشي چې ګوره مسلمانان موږ سره څومره نیکي کوي، څومره نو د ښه کوي، نو دې د خاطر دې ته خلک زکات ورکړي چې تاسو پورې زړه میلان شي. او که چېرته په دې پوهېده چې دا نه ډېر متشدد کافر دی، دا نه مسلمانی کوي، نو هغې ته زکات بیا نه ورکوي. بل چې د غلامانو په آزادو کې غلام دی، یو چا سره دی، مسلمان دی، مرایه دی، او هغې مالک ورته ویلي چې باد ته دومره پیسې را زه ته آزادومه، نو بیا کې کوشش په آزادۍ د بندیانو په آزادۍ کې د غلامانو په آزادۍ کې پیسې ورکول شي او هغې مالک ته ورکړي او د آزادۍ ترلاسه کړي، نو کولی شي غلام ته یو خلک مستحق د زکات ته ورکړي. بل قرضداران دي، انسان چې دی طبعاً ټولنیز ژوند دی، کله کله قرضداره کېږي، انسان قرضداره دی او داسې مدرک نه لري چې خپل قرض خلاص شي، نو یو سړی کولی شي هغې ته زکات ورکړي او قرض خلاص کړي. فی سبیل الله، د الله په لار کې چې څوک راوتلی نو دا کولی شي، هغې ته زکات چې مجاهدین پکې شامل دي چې دې ته کولی شي انسان زکات ورکړي، دی مستحق دي. اگر که خپل کور کې به دا ډېر هغه لري خو دلته ضرورت دی امالو ته لري. بل چې دی مسافر دی، مسافر اگر که کور کې به هم دا مالدار وي، ولې دلته چې دی سفر دی، سفر ستونزې مشکلات دي، څه شی نه لري، نو کولی شي دې ته زکات ورکړي، دی مستحق د زکات دی. آیا زکات به دې ټولو ته ډلو ته ورکول کیږي که نه یو نفر ته؟ دغه اته مستحقین چې موږ له دې ټولو ته زکات ورکولی شي، مشکل نشته. احناف وایي چې ټولو ته ورکولی شي، یو نفر ته کولی شي. مثال ستا یو پنځه یو لس زره روپۍ زکات وتلی دی، ته دغه اتو نفرو ټولو ته لږ لږ ورکړي، زر زر یو نیم یو نیم زره روپۍ ورکړي، هم مشکل نشته. او کولی شي یو نفر ته ورکړي، یو فقیر ته ورکړي، یا ځان ته مسکین ته، یا قرضدار ته، دې کې هیڅ مشکل نشته. که زکات مال له ورکړې مخکې هلاک شي، څه حکم لري؟ ګوره زکات یو سړي باندې وتلی دی، اوس زکات دا د دې په مال کې مال انصاب ته رسېدلی او زکات هم پرې غوښتی دی. اوس دا دې نه مخکې چې دا زکات ورکړي، مال یې هلاک شو، د منځه لاړه، دا به زکات ورکوي که نه؟ اوس که چېرته مثالا د دې سره یو پنځه لکه روپۍ وي، دې کې زکات مال هم شته دی،
بیل کړه نه ده زکات مال تر نه ده بیل کړه یو زه دا هلاک شو غلا غلو تنی وهل یا افت راغ او دا ختم شو یا بل مشکل پیدا شو نو دی وخت کې چې ده بیا د زمزري زکات پر نه شته او که چیرته بیل کړه وو د زکات مال دی لس لک روپونه بیل کړه یا 15 لک روپونه بیل کړه وو د زکات مال او د پلار ته د زکات مال چاته ورغو پلار ته غلو وه نو به دا زکات به بیا ورکړي زکات زکات ته بیل کړه جدا کړه دی مال نه دا بیا ورکړي نه مساله ده ایا په زکات کې د جنس پر ځای قیمت ورکول جواز لري کنه اگر که نور علما وایي چې جنس نشه ورکړي مثلا ستا په څاروي کې زکات وتلی دی څاروی نه ورکوي ولې د څاروي قیمت ورکوي نو احنا په دې کې څه مشکل نشته نور علما اگر کوي چې نه هماغه جنس په ورکوي که غنمو کې وتلی هماغه غنم به ورکوي که جوار کې وتلی هماغه جوار که پیسې ورکوي سرو زر کې وتلی سره زر که سپینو زر که وتلی سپین زر خو احنا وایي نه که قیمت ورکوي هم څه مشکل نشته ځکه وایي قیمت دا د فقیر دپاره خکار فقیر چې ته قیمت ورکا فقیر ته هغه چې څه ته ضرورت لري هغه په واخلي دا مصلحت او ګټه په امید د فقیر په امید کې چې به دا قیمت ورکړي شي تر څو چې هغه څه پکې انور جنسونه ورکول هم مشکل نشته جنس هم ورکول شي له زکات ته اختکل زکات ته اخته نه کیږي چې ته یو سړی مثلا نصاب ته مال ورسېد نوې ګرام سره زر ورسېد د سره او د د دې د خاطر چې ما باندې زکات وانه لري دینه لک څه سره زر چاته تحفه کې ورکړیا چاته هدیه ورکړه ته څو بر زکات نه او زکات را من لازم نشي نو دا زکات نه تخته به کار نه نشي تخته دي او حیلی او چل او دوکو ور سره نشي جوړول دوکو نشي کولای په زکات باندې یا ته غیر ضروري اموال یا ته شیخ لښتغې ته اړتیا ونه لري ته څو پورې چې زکات نه ما باندې وانه وړي او ته شی ځان ته په خلی څرڅو پر د زکات نصاب را کم شي نو دا تخته کول دا ګناه ده زکات نه تخته کول په کار نه دي بلکې غیر مستحق د زکات ورکړ شي که چیرته یو سړی ده زکات ریستلی خو مستحق داسې یو سړي ته یې ورکړه چې هغه د زکات مستحق نه مالدار ته دا خبر نه ده دې فکر کوو چې دا غریب دی هغه چې ورکړه بله ورځ خبرې کوي تا خو مالدار ته زکات ورکړی دی چې په هغې باندې زکات نه کېده یا پلار ته ورکړی دی یا خپل زوی ته ورکړه چې د باندې زکات نه کېږي نو که چیرته دا غیر قصدی توګه سره ورکړو څه مشکل نشته زکات شي او که قصدی توګه سره ورکړو او قصدنه دا کار کړو نو به زکات بیا ورکړي د زکات ورکړې په حق له ځینې مسایل ته شتون لري یو زکات د ورکړې په حق د مال خودل څه ضرور نه دي چې چاته وي دا د زکات مال دی هیڅ مشکل نشته هیڅ ورته وایم ورده کو زکات دی شوه دی دویم مسله د ډالۍ هدیه نان په ډول ورکول که چاته د هدیه په نامه تحفه په نامه کې چې دا تحفه شو ستا دا ستا انعام شو دا ستا ډالۍ شوه دې کې څه مشکل نشته جواز لري هیڅ مشکل نشته که دې په نامه یې ورکړي دریم په اجوره کې ورکول څه حکم لري یو سړی د کار کړی ګیلکار دی کار کړی غریب دی ستا ته کوټې جوړې کړي دي وغیره یا یو کاریګر دی تا سره کار کړی دی ته د زکات مال په کار کې نشي ورکولی اجوره نشي ورکول دا اجوره نه ده اجوره هغه خپل مستحق دی او د زکات چې خپل مستحق لري دا به په اجوره کې نه حسابه زکات بله مسله چې دا کال څخه مخکې په قسطونو ورکول د زکات څه حکم لري که یو انسان کال یا نه دی تېر شوی اته نهه میاشتې لس میاشتې به تېرې شوي او دو میاشتې یا پاتې دي زکات ته مخکې له مخکې نه زکات ورکوي څه پروا نه قسطونه قسطونه یې ورکوي لږ لږ ورکوي څه مشکل نشته زکات شوی دی بل چې پنځه مثلا منظم ډول د بیت المال څخه مستحقین تور کول دا په اسلامي شریعت کې چې دی د زکات اصل کې باید بیت المال مسلمانان اسلامي حکومت راټول کړي او منظم بیت المال باید ولري او منظم بیت المال د لارې باید خپل مستحقین تور کول شي خو دې وخت کې منظم بیت المال نشته فساد شتون لري نو کولی شي یو شخص چې دی په انفرادي ډول سره کولی شي او چاته زکات ورکړي دې کې څه مشکل نشته خو باید انسانان هڅه وکړي کوشش وکړي خلک باید چې یو منظم بیت المال مسلمانان ولري د غیر لارې دا تنظیم کړلی شي منظم حفظ کړلی شي او د حفظ نه وروسته هغه تقسیم کړلی شي مستحقینو ته همدارنګه خیریه ټولنې ته ورکول هم د زکات جواز مثلا ځینې ټولنې جوړ شوي هغه یتیمانو ته مسکینانو او فقیرو ته لاسنیوي په خاطر دا ټولنې ایجاد شوي فساد پکې شتون ونه لري دې ټولنو کې نو کولی شي ته هغه خیریه ټولنې ته ورکړي تر څو پر هغه مستحقینو ته ورسوي دې کې هم څه مشکل ستونزه نشته بل خپل اقاربو ته که چیرته داسې یو نږدې خلک وي چې خپل خپلوان رابطه صله رحمۍ رابطه ورسه مثلا ترور ده تره زامن ترور زامن کاکا زامن وغیره ماما زامن نو دې ته زکات ورکول ډېر بهتره خبره ده ځکه یو د خپلوۍ رابطې په خاطر ده بل د فقر او غریبۍ په خاطر
نو دې کې اجر ډیر زیات دی چې خپل وي مر سره ټینګي کې اجر او ثواب هم ډیر زیات دی، باید اول مستحق هم دغه وګڼل شي. بل چې د بل شخص مالک ګرځول شکات کې لازمي دی چې بل شخص ته مالک وګرځي، داسې نه چې تا ته مې درکړه ګور دومره ورځې پس به راکړې، یا دا تا ته مې درکړه ګور دا کار به پکې او دغه کارونه به نه کوې، نه ته ورته شرایط نه شي ګرځول، دا ته باید مالک وګرځي.